إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، دل سبحانه وتعالى بتوفيق أو داغب رحم أو كرم سرى درسنا أو دا بيننا دا مبارك سلسلة یو پیر بیا شروع کو ورسته دینه چې د ډیر وخت پورې د سوزر دلاسه بند وا سو وخت پورې زه بیمار وم، دا غینه بعد څه نورې مسلې را مخې ته شوې. وکانه امر الله قدرا مقدورا، او الحمد لله چې الله بیا یو پیر موقع را کړه تاسو ته د بیانولو او تاسو له مقدر کړه د اورېدو. الله سبحانه وتعالی دې د دې قسمه مجالسونه او مجلسونه دې الله چرته موږ نه محرومه کوي، او الله سبحانه وتعالی دې زموږ خاتمه د علم په زده کړه کې وکړي. علم زده کول د دې پا بارکی که خبری شروع کو نو اگدی خبری دی، بلکه زی پا زی منگ الحمدللہ پا درسنو او بیانونو کی دا ترغیب طولو ملگرو تورکو چی علم ازدکول پکار دی. علم ازدکول هر وقت کی اهمیت لری و هر وقت داغی فضائل دی، خو زمان دا دور چی دی او زمان دا زمان چی دا پا دی وقت که دا علماء پا خواه که او خصوصا ز حق پرس علماء یادو کلا چیم ز دا علماء پا خواه که دا ناس تا خبر کم پا هر درس که و پا هر بیان کی چی او دا علماء نا دا علم دا ازدکل خبر کم نو بغیر د وضاحت نه پوه شي چې مراد هغه علما دي چې هغه قرآن او حدیث بیانوي. ما وی د فتنو په دور کې دې کې فتنه او دام دی چې داسې علما په کې لګیا دي برای نام چې هغه قرآن او حدیث نه دي خبر، دام یو فتنه ده. دا مطلب د خبرې نه دی چې کوم ځای کې تا ته پټکي والا ښکاري رومال والا ښکاري او د هغه په خوا کې کښېنه. مطلب د هغه علماو سره په دې دور کې زنګنان ماتول چې هغوی قرآن او حدیث بیانوي، دا خبره انتهایی ضرورت لري په نن سبا وخت کې. حق پرستو علماو سره ناسته د هغوی سره تړون دا یو لوی نعمت دی په دې دور کې، لوی نعمت، ځکه چې د فتنې نه به دې خبروي چې دا کار، دا خبره، دا طریقه، دا مسله، دا غلطه ده، دا صحیح ده، دا فتنه ده، دا کمزوري ده. نو په دې نن سبا دور کې ډېر لوی ضرورت دی موږ ته چې موږ د حق پرستو علماو سره کینو د علم د زده کولو دپاره، انتهایي ضرورت دی. کومې فتنې چې دي کنه ورب الکعبه د چپو په شان دي، لکه چپو چې لمه راشي یو ځینې د یو ځای ته وړي او د بل ځینې د بل ځای ته وړي، او دا به نه وي چې زه څوک یمه، چېرته به دا نه وي چې زه پلانی او علانی یمه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دا دعا نقل لگو، یا اللہم انی اعوذ بک من الفتن، یا اللہ زتا پوری پنانی سم دا فتنونا، فتنونا موساتا. دا گورے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی، دا کی دی نیشی چی فتنہ دے گڑ وڈ کی، دا نیشی کی دی خو بیام یری گی پزام بندی، و یا اللہ دا فتنونا موساتا تسوکی جی تویز پلانے والانے تسوکی کدی یو ملا دو بینون میرے تولا گول کنا نوم با پکی گڑ وڈش کچر تا دا جنی تصویر و سندر دی مخی ترالا کنا نوم کی دیشی گڑ وڈ دیکی بازار تا کوو تا جنکی دیولی دی نوم کی دیشی گڑ وڈ دیکی
دا قسی مکو زپلانی و اللہ نمیش دوائی اللہ ومی ساتا او دوائی ما نوائی زکم زوری ما زکم زوری ما زیریگم پزان بندی یوسف علیہ السلام دا غی چکم دعا را نقل دا پا سورت یوسف کی وی اللہ اللہ توی توفنی مسلمہ ما پا دیسی حال کی مرک چیز مسلمانم دا یوسف علیہ السلام دے او دے دا وی اللہ ما دیسی مرک چیز مسلمانم تسو کی چی تدا خبرانکی تسو کی چی تما تدناوی چیز با دا مرک بوری پا ایمان بانیو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک یا اللہ تزرون آلے رالے زما دا زر پا اسلام بانی مضبوط ساتا تسو کی چی تا خبرانکی ابراہیم علیہ السلام وی رب جنوبنی و بنی ان نعبد الاصنام یا اللہ ماو زمان بچی دا بوتانو دا عبادت نساتا تسوکی چیز تویز سوکی اما پا دی دور کی دا اللہ پا توفیق سرا دا غسلی ایمان محفوظ دے چی اول خو یریگی پزام باندی او دا چی یریگی نو دے با کوشش کئی دا ایمان دا ساتلو زکر ستا اس تم یریگی چی ویرے دے خبر برابر شو او چی سوک پا ذا نیریگی او پا خپل ایمان نیریگی دے دے ساتلو کوششو منکی زکر جلد آگا ڈاڑے دے او که ایمانی گڑ ورشی منی نا چی زمان ایمان گڑ ورشوی دے نو دے ایمان دے ساتلو یو طریقہ دادا چی تبا پا ایمان باندی یریگی دوی ما طریقہ دادا چی تبا میشه دا دعاگانی گواری چی اللہ زمان دے ایمان حفاظتو کا او درے ما دا دے دین چی کم ڈاکٹران دی او کم علماء دی دا غوی بخوا کی بکینی چی ایمان دی گڑ ورد نشی او کچھتا گڑ ورد شو اینو جی بیا برابر شی او زا اکثر دی ملگرو تا دا خبر دی رکو ما زمان پا دی دور کی خوش قسمت انسان آگا دی و رب الكعبہ دوم را خوش قسمت چی منگو تا پسخیگو چی سوک دا قبر پور دا خپل ایمان سلامت ورسی دی قبر تلاڑ شی او دی پا کلمه دا لا الہ الاللہ بنی دی ایمان دی قبر تا ورسی او دا پیغمبر تابیداری کولا دی قبر تا ورسی او اللہ دا فتنون وساتی نور نعمت ستوی نعمت دقتی کم حالات چی روان دی منگی گورو او الحمدللہ زب آغا مولیانو کم نعمت چی زان دا سنن خبروم بلکہ دا هر سن زان خبروم کوشش کو او چی کل تر دین خبر شی چی دنیا کی سر روان دی او سکی گی نو خپل خلق خپل کشران خپل ملگری خپل رونو بتی وساتی واغوی تبوی چی دا کار مکوی دا کوی او چی تسری پا جماعت کی و کمرک و مدرسه کی ناسی و دنیا دا حالاتو نا خبروم نی چی بہر سر روان دی و سن دی روان کما فتنه چلیگی کما نا چلیگی تبا عوامو لستن بیور کی و سبع پوکی چی دی نزان لری ساتی نو پا دی دور کی خصوصا دا علم از دا کولو تا زمان انتہائی زیاد زورت تی او دا پا دی دو دری اب تو که ما محسوس کرد بطنیشی که دیشی تاسو با زمان خیلی انشاءاللہ خو ما خدا محسوس کرد صرف یعنی نور سنه چی دا درسون بجون که نی کنه نو ایمان دا دیر حد پوری کمزوره کیگی تاسو باره که دا خبر نو کمزم تاسو با زمان خیلی انشاءاللہ خوز خبر خبر دا کوم چی پا دی دو دری اب تو که ما بخبر دا محسوس کرد لوی فرق اگه جذبه، اگه ایمان، اگه تقوی، اگه دینداری، اگه شان نی کمی پکی رازی و دا خو واضح خبر دا چه بغیر دا بینولو نی عقل منی چه کلی و سره دا قرآن و حدیث سره تعلق دیری دا ایمان دیری تعلق سمر کمی گی دمر ایمان کمی شکر و باسی دا اللہ سبحانه و تعالی چه اللہ تا استده نعمت نصیب کرده ده ما سوچ ده کهو ما چه ده اب تا دو کسری تا پرک محسوسی گی ده خلق چه کم بلکل ده دین نلری چه دوی بس حالی ده کم چه سپینگیری شوی ده ده وسه پوری دین ننی خبر چه دوی بس حالی خوب آگوی اثر نکه وجه ده ده چه ده زرکل تورشی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی ده گناونو دلسه نو ده دیسی شی لکه تا چه گلاس ولتکی لاندی ایسای بر راولی و بر سری لاندی کی دا زرد دقشان شی نو خکار و تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بد خکاری و بد و تا خکاری نو پا دبی اثر نکی
نه معروف پیجن او نه منکر پیجن چې خسته وي بد ستا وي ګډ وډ شي نو بیا په د اثر نه کوي او چې کم سړی زړې ژوند دی هغه باندې لوی اثر کوي کوشش کوي او بیره ته هم کوشش کوي او بیره ته هم کوشش کوي چې قرآن او حدیث یې زده کوي قرآن او حدیث د علماو سره ناسته دا یو کشتۍ ده چې دې ته کله سور شوې د فتنو د دې چپونو به د الله وساتي په کشتۍ کې نه دی سور شوی او دغه شان پې ورلې نو دا چپې به دسې ځي ته به دې ورسوي که نه چې دنیا بدلم تباه و برباد کړي او آخرت بدلم تباه و برباد کړي الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته د یو شي په باره کې دا نه دي ویلي چې ته دا زما نه ډېر زیات غواړه او داسې وایه چې یاله دا مال ډېر ده که د یو شي په باره کې ورته نه دي ویلي خو دی ورته ویلي دي پیغمبر دا دعا غواړه وقل رب زدني علما اے پیغمبر ته دا وایه چې اے زما رب زما د علم زیات کا پیغمبر وی پیغمبر وی یا الله زما علم زیات کا ودي دی بازو ته چې وویې راشه څه مسله به ایزده کې وایي داسې خو الحمدلله موږ پوهیږو داسې خو موږ پوهیږو او چې یو دوه درې مجلسونو کې کښېني د علم او د علماو سره یې رابطه یي د چا پلار به ده ته ووایي چې راشه علم ایزده که او راشه په علم کې دې څه کمی دی هغه پوره کا نه نه دا به ورته نه وې بلکې بعض خو دا وایي چې ګیره سپینه شي او عمر زیات شي دله حیا ورځي چې دی د علم نه د مسلې ته پوسو کې ولې وایي دی به وایي چې ده ته دا مسله نه ده معلومه الله اکبر ته به وایي چې دا داسې یو حافظ الحدیث دی او یو علامه دی چې عالم به دا وایي چې ده ته دا مسله نه ده معلومه الله پیغمبر ته وایي ته وایه چې الله علم مې زیات کا پیغمبر هم دې ته محتاج دی چې الله له علم زیات کړي او ځکه یو حدیث کې راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه وایي وایي ورکوونکی الله دی ورکوونکی الله دی زه تقسیمونکی یم دې حدیث په شرح کې علماو ډېرې خبرې کړې یو دا ده چې علم ورکوونکی الله دی زه صرف بیانونکی یم نور د چا په قسمت کې دی د چا په قسمت کې نه دی دا خبره د الله سره ده پیغمبر وایي زما کار بیانول دي نو پیغمبر هم دې ته محتاج دی چې الله د هغه په علم کې اضافه وکړي او علم ډېر شي نو ما ورته به محتاج نه یو علم په عباداتو کې اوچت عبادت دی او چې کله درته دا وایي چې په عباداتو کې اوچت عبادت دی تعجب پې مه کوه تعجب پې په دې مه کوه چې دا علم د سره نه وي ته نور عبادت هم نشي کولی دا واضح خبره ده علم علما وایي د دې فرض عبادتونو نه بعد په نفلي عبادتونو کې د ټولو نه اوچت عبادت هغه علم زده کول دي هغه علم نه دومي خو هغه علم دی چې کم ضروري علم دی خو واجب دی ضروري علم کم یو دی کم عبادت چې یومیه روزمره ستا په ژوند کې راځي د دې په باره کې معلومات ساتل دا خو فرضي علم دی عقیده زده کول توحید زده کول دا خو واجب دی زه هغه علم وایم چې کم علم فرض کفایي دی هغې زده کول د دې ټولو نفلي عبادتونو غوره دي علم یو رڼا ده په تیارو کې علم رڼا ده په تیارو کې علم عقل دی د بې عقلو په منځ کې چې علم د سره یي که نه عقل د سره دی او چې علم ورسره یي دا بې عقله دی چې علم د سره یي که نه رڼا ده تا سره د تیارو په منځ کې او زه د علم فضایل له نه ورځم چې تاسو د علم فضایل بیان کوم زما موضوع په دې نصیحت کې هغه دا ده چې د علماو د مجلسونو نه ځان مه لرې کوئ یعنې دنیا به هم تباه شي ستاسو او آخرت به هم ستاسو تباه شي دغه زما اهم خبره ده یعنې د علم فضایل که بیانول شروع کړو نو بېشماره فضایل دي خو دا علم چې زده کې نو په څه طریقه به زده کې علماو له به ځي علماو له به چېرته ځي مجلسونو له به ځي د هغوی د ناستې ځي له به ځي دې خبرې راتله به چې صحیح شو موږ خو په دې پوه شو چې په دې دور کې علم زده کول څه دي
لازم دي دومره علم چې ته په فتنو نه بچي دا لازم دي. علم یو چت عبادت ته دی باندې موږ پوه شو. علم د پیغمبر میراث ته علم چې دی دا دی او دغه دی او دس او بیانوه اوس اهمې خبرې در راشي صحیح شي. زه خو په دې پوه شوم چې علم یو چت عبادت دی او دا علم تقسیمیږي کوم ځای کې دا د علماو په خوا کې تقسیمیږي. خنو علماو په خوا کې تقسیمیږي سبه کې د دقه علماو مجلسونه به په ځان باندې لازمي او د دوی سره به ناسته کې په جوماتونو کې په جامعاتو کې په مدرسو کې که په هر ځای کې د علم مجلسي هلته کینه هلته زنګون ماتوه او لازم ولا په دې خپلو سریري شو ګینټو کې یو وخت ورکوه هر څه به دې برابري. یعنی کومو ملګرو چې دا خبره تجربه کړې ده هغوی ته خو واضحه ده. کومو چې نه ده تجربه کړې هغوی ته هم ته خو تجربه که کنه. الله دې له دنیا هم ښایسته کوي او آخرت ته هم ښایسته کوي. سره د دې چې مسایل به دې ډېری جون به دې خوشحالي غمونه به دې الله ختم کړي مصیبتونه به دې الله ختم کړي. په جسم کې برکت په رزق کې برکت په علم کې برکت په تقوا کې برکت په عبادت کې برکت په بچو کې برکت په مخ کې برکت په لاس کې برکت په عمل کې برکت په وینا کې برکت. دا ته ته څه دې درسې میلاویدی شي چې ته د علماو په مجلسونو کې کیږې او د علم د زده کولو کوشش وکړي. دلته خو دا ملګري موږ سره الحمدلله ډېرې مسلې زده کوي. زه تاسو ته یو حدیث ویم او یاد یې کوي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو پیر دا خبر وکړو د حدیث په صحیح مسلم کې دی وی په تاسو کې څوک دا خبره خوښوي چې روزانه بطحان علاقې ته ځي یا عقیق علاقې ته د دواړو مدینې سره خوا کې دغه ځي کې مسیح نبوي ته نږدې دی. تاسو کې څوک دا خوښوي چې روزانه دي دغه علاقې ته ځي او د هغه ځي نه دي د ځان سره دوه اوښان راولي قیمتي څوک دا خوښوي چې روزانه دي ځي او دوه اوښان راوله روزانه ځي او دوه اوښان راوله اوښ په هغه وخت کې خو به انتها قیمتي و خو نن سبا هم قیمتي دی. لکه که ته ځي او کمزوری اوښلې په څو درې درې نیم زره باندې ملاوېږي کنه څلور پنځه زره ته ځي روزانه دوه اوښان راولې نه هلس زرې له شو دا په نن سبا دور کې زه وایم چې ته هغه وخت کې خو اوښ یو قیمتي شی دی خو دې وخت کې که ته زه کمزوری اوښ ځان لالې چې هغه داسې د کار ډېر نه وي او صرف غوښې لالې نو تا ته به دقه میلاویږي نه لس زر ریاله د روزانه به تانه لګي خو چې تا ته یو سړی وایي چې راشه روزانه پلاني علاقې ته ځه او دوه اوښان اسې بوزه اسې خوښم دې کنه دخوښ د چېره دخوښ اوښان پرېږده که چېره ته وایي چې دوه چرګې وړه روزانه راځه نو پسې ځو که نه نه ځو ځو پسې اسې دوه چرګې راکوي خوراک به وکړو کور کې به واړه وخوري. پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله دا خبر وکړه صحابه کرام یا رسول الله نحب ذلك من طول ده وخو ده سوق نفخ زاود بو خان راول او قیمتی و خان. پیغمبر صلی الله علیه وسلم اوس وکي دي اهم خبر اله پتا شو کی چې وسړی وي جمعه تلاړ شي فيتعلم او يقرا ايتين من كتاب الله جمعه تلاړ شي او د الله د کتاب دو ايتونه زده کی او یی تلاوت کی جمعات کی خیر له من ناقتین دا دو ایتونه از دا کول دا دغه وخانو نه غواړی چی و ثلاث خیر له من ثلاث و اربع خیر له من اربع و من اعدادهن من الابل دری ایتونه دا دری وخانو نه غواړی چی سلور دا سلورونه پینزه دا پینزونه او دیسی بیازه سم خیال لچی و سڑه دا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم د آیت دو خبره ده چې یو سړی د علم په مجلسونو کې کینی او تفسیر یې زده کوي ترجمه یې زده کوي حدیث یې زده کوي سیرت یې زده کوي عقیده یې زده کوي منهج یې زده کوي
تقوا ازده کوي عمل ازده کوي در بل سور سور کوي تاسو جدي جمعه تراشي کنه دلته او کم ملګری چې زما دا بیان اوري یا سوکی ګوري او روزانه ول ټیم ور کوي ته ګوره دا سوچ مکوا چې ته ګوره اسی رایلی او اسی لاړی. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی دو آیتونه لکه دو خان خانو چې تلل ته ما سره ناسي ګینټه او دا درسه وري او یاد دی او لیکې او عمل پې کې او نورو ته بیا څومره څه در الله درکې او بیا روزانه او بیا میاش او بیا کال او بیا دوه او درې او څلور او بیا د مرګه پورې. الله اکبر سب سم خیال لدی سړي ځان سره څومره څه ویوړو. سهار چې یو مزدور انسان مزدورۍ له لاړ شي سهار شپږ بجې لاړ مازدیګر پنځه شپږ بجې راغی څومره دې ستړی شوی څومره د بدن کمزوری شوی په بد حال بدن یې زخمی شوی پکې بس پکې غریبانه په مزدوري کې مړه شي صحادي سره پېښه شي مړه شي د ټولو ورځې چې دې تېره کړي یو نیم سل لاړ ډېرې که دوه سوه یې که صرف دوه سوه راغله صرف دوه سوه دا دوه سوه کمی دي د دې بدن او د هر څه په مقابل کې او څومره محنت او څومره سخته او بچی دې لري دي او ښځه لري ده او مور پلار لري او ته چې صرف دعا ته زده کړې د الله د کتاب نه د دې سي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ونه چې دې سي دي لکه تا چې دوه وخان راوستو د هغې نه د هغې نه غوره دي. داسې د حدیث مې دې د پاره بیان کړو چې ستاسو جذبه څه شي ډېره شي تلته هسې نه یې ناست ګورې ته چې راځي د نیت ساته چې زه چې ځمه نو زه به د ځان سره ثوابونه راوړم زه چې ځم زه به الله راضي کوم زه چې ځم زه به علم زده کوم چې زه راشم او زما په علم کې ډېروالی راغلی او درته ووایم که ته دلته کینې پاسې او څه دې نه یاد کړي نه او نه څه زده کولی شي نو په ځان خفه شه لږ ګورې ځکه چې ته بې مقصده یعنی هغه کوم چې اصل مقصد دی کې ته نه کامیابېږي صحیح ده الله به درنه راضي شي اجر به درکړي خو لوی مقصد دلته قرآن او حدیث زده کول دي چې په دې باندې ته رسې الله ته بغیر دینه ته رسېدی نه شي الله ته نو چې په دې لار ته رسې الله ته او دا لار ته ایزده نه کې نو ته بیا عجز انسان یې تا باندې زړه سېزل پکار دي. حدیث کې دا راځي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي په صحیح مسلم کې دا حدیث دی دا خصوصو پیری علماو بیان کړی او تاسو به اورېدلی مجتمع قوم فی بیت من بیوت الله هر کله چې یو قوم د الله په کور کې راجمع شي یتلون کتاب الله او دا قوم څه کوي د الله کتاب لولي ویتدارسونه بینهم خپل منځ کې زده کوي قرآن زده کوي لګیا دي دا صرف قرآن زده کولو والا دا فضیلت دی حدیث کې سم د قرآن تذکر راغلی سړی چې حدیث قرآن کې داخل دی ځکه چې قرآن تا ته وایي چې څه زده کا حدیث زده کا چې د دې سره ته حدیث هم زده کې بیا به څومره اجر اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې دې قوم له الله څه ورکوي واوره الا نزلت علیهم السکینه اولنی کار الله د دوی په زړونو باندې سکینت او اطمینان راکوزي. دې مجلس کې چې ناسي کنه د دنیا یو غم بستا په سینه کې نه وي کنه دي سینه تفصیل ته نه سي چاته څه خپله مسله راه مخې ته کی نه زړه خوشحاله وي زړه باغ باغ وي خو چې بدې دروازه وځي کنه بهر دا مسلې د باندې بیا عمل وکړي دلته چې ناسي زړه به دې مطمئن او داسې مطمئن چې تپوس یې مه کوه ستا هغه دومره مسئلې زما هغه دومره مسئلې هغه ټولې زموږ نه پاتې شي د جومات دې دروازې سره ټولې هلته پاتې شي. دلته صرف د ایمان خبرې د تقوا خبرې زړه پرې خوشحاله وي ټوپونه وهي سړی وایي چې دې مجلس کې ناست وی په مخه ناست وی یو خو دا نعمت دی دویم وغشیتهم الرحمه ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا نه دي ویلي چې الله دوی له خپل رحمت ورکي یا الله برحمو کی دینی دی ویلی
وغشيتهم الرحمة اللي يدوبكي بخبل رحمتك اللي يدوبكي بخبل رحمتك ده سر ده ويختون والد ده خبي ده دي قوتو ده نكونو بوريت ده الله پر رحمتك دك ناسي أو دوبكي ناسي أو سر بدانا وحفتهم الملائكة ملائكم دي مجلسون تراجم كيكي سمر بدبخت دي دعواز چلی دی قسم و مجالی سنزان لری ساتی او خواکی دی جماعت پر خواکی بوسیگی پا غلاقی کی بوسیگی پا غزی کی بوسیگی او دی بکی برخنی او آغا مخلوق چی اللہ صرف پلی بندگی لپیدا کرده گناہ تی نکی گره دی ملائکون گناہونا نکی گی اغویم دی مجلسونو تنیسی تا اس طرح حدیث معلوم دے کنے چی دی جمعی پا ورز دا جمعات پا دروازه من دی ملائک ولاری سکی لیکل که خلق نوٹ کئی جی سوک ماخ کرا گا سوک روز تر خجی خطبه شروع شو بیا سکی ریجسٹر بن کنو بیا سکی خطبه ہو ری دا ملائک پا دی مجلس دوم را جمع شی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حفت هم پیو دا پاس بل پیو دا پاس بل بابل دا پاس بل او دا ملائک را جمع کی را جمع کی آم آسمان پوری دا گوزری دا طول را جمع شی دی مجلس دا وده طول نوچه تخبره وذكرهم الله في من عنده او الله ده خلق تذكيره باسمانونو كده ملائكو بمحققه الله يهدي اس كه چرته و باچه پا تقرير كوي وزير ازم زمان وستانو موالي سم خيال ده اسي بايو چه خوب بنراج ده خوشحاله ده او الله پلاني زمانو مغسته سم خيال ده چه ده باچه هن و باچه استا تذكيره باسمانونو كي كي او دا ملائکو پا مخکستا نم علی او ستا باز کئی او ستا تذکیه کئی او ستا سیپت کئی سم روچت نعمت تی او زکا حدیث کی رازی اللہ اکبر امام بخاری امام مسلم دا حدیث روڑا دا حدیث زیم کنا زخپ زنی دا زین چی ما بار بار ویلے پا مخم ویلے پا مخم ویلے دے نمڑیگی پی سڑا دا سی خوک حدیث تی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ابو حریر رضی اللہ عنہ دا غنہ دارا نقل کئی وإن لله ملائكة يطوفون في الطرق دا الله بدي ملائكة كي باز دي سيدي چا غوي بدي لارو كسو كي گرزي خكيس يلتمسون أهل الذكر گرزي پا آغا چا پسي چي سوك الله يدي او كرة چي دي سي ورشي يدول دا الله نو دی که طول دینداری دن نرازی زکر چی دا دینداری دا اللہ یاد اول دی کنا بعض عوامو دا سو چی چی دا ذکر دا اللہ ستا ہوئی یعنی صرف ذکر تا ہوئی چی تاوی اللہ اکبر سبحان دا نا او دا من چی دلتا ناسی دا ذکر دا اللہ ندی دا اللہ ذکر مانا سا دا یاد اول یاد اول دا اللہ دا من چی دلتا ناسی دا سر پار ناسی اللہ یاد کو کنا نو دیده پر رجمه شیو دا ملائک گرزی پا دی خلکو بسی فا اذا وجدو قوما یذکرون اللہ نو چی کل یو قوم عمومی او دق کار کئی اللہ یا دی دینی زدکی دا پیغمبر تذکیری که دق کار کئی تنادو یو بلتا وازو کی حلمو الى حاجتکم رازی اغسطاسو حاجت پورشو تاسو کو گرزی دی پا اہلو ذکر پسی او دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی فَيَحُفُونَهُمْ بِأَجْنِحَتِهِمْ إِلَى السَّمَاءِ الدُّنْيَا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا ملائک پی راجمشی و دا وزری پی خوری کی پیو بلد پاس پیو بلد پاس دنیا اسمان تو رسی قَالَ فَيَسْأَلُهُمْ رَبُّهُمْ وَهُوَ أَعْلَمُ مِنْهُمْ چکل دا اسمان پوری ورسی اللہ دی تپوسکا و اللہ دا غوینا دیر پوہ دے و خب پوہ دے دیسے دیر حدیثوں میں رضی چاہ اللہ تا پوس کی دے ملائکوں نے دا گر اللہ دیدہ پارا نکی چاہ اللہ تا پتہ نہیں پا دی کہ حکمتی اللہ ہوئی چی دا خبر رخ کارشی اس کا اللہ دیدونی دا تا پوسوں نے نوے کرنے دا خبر منت نرخ کارکی دا اللہ تا پوسو کو دا گوینا خبر بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ترہ ورسی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم منت ہوئی من دا اینا خبر شو دا دینا پر اللہ تا پوسو نکی چا اللہ تا پتا نیشتی
الله تي تبوسك يا الله دا غوينا خبو هذا ما يقول عبادي دا زمان بندقان سكي أغوتي الله يسبحونك ويكبرونك ويحمدونك ويحمدونك ويمجدونك يا الله استفى كي بياني استلوي بياني استحمدنا بياني استعزمت بياني يو حديث كي دي سمرازي ويا الله استاد پیغمبر تذكرة كي فغبان دي درود ويناستي الله وتوي الله أكبر هل رأوني دوزري دلي مجيب ما دمر ما يندي عملائك وتوي لا والله ما رأوك نا فالله ملي قسمي دمانگا نيلي دلاته الله وتوي وكيف لو رأوني كدوز ولد نسحال بي ويا الله كتي ولدك كانوا أشد لك عبادة وأشد لك تمجيدا وتحميدا وأكثر لك تسبيح يا الله كتي ولد بياخو دل السمز يا تبندقي كوال جيد النلي دو بحالاتو كستاسر دمر محبت كي أو بتا دمر ما يندي نو چتا ويني الله أكبر دك عظيم ذات چسو كويني نو بيا بدا آغا زرد آغا ذات تبندقينا چتا مورش الله وتوي خانو غواري سا ويا الله جنت غواري ويلي دل ايدي چرتا وينا يا الله نيدي ايدي وكثرت ويلي دونو سنگوي ويلا كويلي دو نو دا سمرا هرس چه اس كي دا دين بزياد هرس كي او دير محنت بكي ولي زكي چه اس خدو شرب دا جنت بارك يا وري دل دي او دمرا محنت كي نو چه دغا عظيم الشان جنت تبخبل استر گويني نو بيا بدا غير پر سمرا محنت كي خانو الله تداوي فمما يتعوذون يريغي لسنا او سوالونه کوي چې موږ ته وساته دا څه شی دی وی الله د جهنم نه یېرېږي ویلیدلی دی وی نه وی که چېرته ویلي دو څه حال بهوي وی الله که چېرته دا جهنم یې لیدلی وی نو کانو اشد منها فرارا واشد لها مخافه که چېرته یې لیدلی وی که نه نو دا څومره چې دی اوس یېرېږي دې نه به زیات یېرېدی ځکه چې صرف یې اورېدلی دي چې جهنم دی خو چې ته دغه جهنم وینې چې هغه یو بل خوري هغه جهنم چې یو بل خوري هغه جهنم چې د هغې خشاک هغه انسانانو وکاڼي دي هغه جهنم چې دومره بل شوی دی چې تک تور شوی دی چې دا جهنم دوی په خپلو سترګو یا الله ولیدو بیا خو به دې څه ویرېږي اوس دا خبره ده ګوره دې دپاره مې دا حدیث بیانو زمونږ د ټولو دقه مقصد دی الحمدلله څه وکیل الله رضي کول د جنت غوښته او د جهنم نه بچ کېدل زمونږ د ټولو هدف دی موږ دلته کینو دې لپاره نه زما ستاسو نه څه دنیاوي الچونه شتي او نه ستاسو زما نه څه شتي زه د یوې علاقې تاسو د بلې علاقې زما یو قوم ستاسو بل قوم دلته ټوله موضوع هغه د الله رضي کول دي نه د قوم معلومول دي نه د دنیا لالچ دی نه د چا د یو بل نه څه حاجت دی الله ورته دا وایي فأشهدكم اے ملائکو زه ګوره تاسو ګوا کوم انی قد غفرت لهم دا ټول ما بخلی دي او دوی چې څه غواړي هغه مې ولا ورکړي دي او دوی چې د څه نه یېرېږي د هغې نه مې بچ کړي دي فيقول ملك من الملائكة فدي ملائكة يوم ملك لا تدوي فيهم فلان ليس منهم يا لدوي كي بلانيم ناس تشاغ غوري دوينا ندي انما جاء لحاجه اغا خد خفل حاجه تبار راغلي درس اريد له خني راغلي بين اريد له خني راغلي ديني زكول له خني راغلي چا بشي راغلي دي يا بلار تيريدو سب كارو اللوتي هم الجلساء لا يشقى بهم جليسهم دا دي سي مجلس تي چي دا دوئي سر سو كيني دا دي خلقو سر اغا چرتنا بدبخت كيك چي دا دوئي سر كيني اغا بخوش بخت كيك او يو حدیث كي دار ازي اللوي ولهو قد غفرت دا تاسوي چي ادوي كنا چي حاجت لراغلي دين از دا كول لنه راغلي ديمين بخلي دي دا دي سي قوم دا دوئي سر جي سو كيني اغا بخلي كيك
چی صرف یو سڑے پا دی مجلس کی کینی اللہ بخی او اگر اگلے ہم دے دینی زدکولو دا پارا نہیں چا پسیر اگلے سکاری ستاو سخی اللہ چی سوک دل تر اگلے دے دی دا پارا چی دینی زدکی اگلے واللہ سور کے ذکر یو حدیث کی دیسم رازی چی کل دا مجلس ختم شی دا اللہ دے طرف نے اعلانو شی قومو مغفور لکم پاسی و دیسی حال کی چا اللہ تاسو بخلی ای صرف بخلی نہیں استاسو بدیانی پنے کیانو بدلی کری تھی نجستا بدی ور سرا پنے کی بدلی شی اللہ تی نیکی جوڑا کی دا بدی نا او تا او بخی تنور دا اللہ نصر واری دیسی مجلس سمن رجستان پی مال لگی دا اللہ بندہ دلتا جتا سوکم لی دلی پتر روزو والا لچی پنزو سرے لبرا کوئی لسرے علی شلی علی سلی علی یا دیتا اس نے چھتی علم ویلی دی چھے ماسر مجلس کی کینی نو زمان دا خزمت ملازم کی دا علماء غریبانوں کو لگیا دی بلکہ آوازی بخشو چھے راشی دینی زدک راشی جنتو گٹی راشی دا جہنم نظام بچ کی پاگی کی دمرا کو تاہیانی زمنگا چھے اوشیرت اسی ملوی او جنت پی رسول جہنم نے بچ کی گو منگئے ناوار اسی سبحان اللہ ایو خبری تم چیتے خیال کرے چی دا جنت یو سلی تا فری ملاویی گی فری معنی دا چی اغمال پی نلگی نور کلگی بدن بلگی لازم بلگی وقت بلگی دا خو لگی قربانی پا کشتی خو گناہ کے بطے پیسی ہم لگے وقت بلگے بدن بلگے ار سبوں کے پیسی ہم بکیم لگے یو سڑے پا دی باندی مصیری ہم دا خبر ایٹنگی کڑی چیز پا دی پیسو بانی دان جہنم ترسو مو دا گا جنت ملے دا بکار لیکن یو سڑے چی پا نٹ باندی غلط سے گوری اوزا اکثر دا نٹ دا مثالون پا دی ورکم دو که چنن سبا دا بلوا او دا فتنہ دا عام نو دی دا پارا با موبائل لی خیستا موبائل ہر موبائل که خونی چلی گا بیا باقی لی نٹ لی ٹیم باوری او دا ہر سبکی اگی تیو سڑے تیاری با گنٹو گنٹو ہوتا پرو تی او چیل درس خبر راشی او دا بیان خبر راشی او دا علماء سر دناستا او ستانے بھی یو روپی نلگی یو روپی ستانے لگی او تا اگیل ترجیح ورکی با دیوان دی یو پیلم تا سڑے دری گنٹی دو گنٹی ناسی نستڑے کی گی دا کرکٹ میچ تا اتن نہ گنٹی ناسی دے نستڑے کی گی خبرونو تا دے پا گنٹو گنٹو ناسی نستڑے کی او چی کل دیسی مجلس و توی رکم چی من خبر کو چی اللہ گوی تا اعلانو کی چی پاسی ما تاسو بخلی دی مجلس تی بیڑڑی نلے کی کل یو بانو کل بلا بانو دا مجلسونو گوری مضبوط رہونی سی او سبحان اللہ دا ابو حریر رضی اللہ عنہ ببارک رازی وی اگے او پیر بازار تووت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا وفات نبات نو دا خلقی اولی دو دا مدینی با دی بازار که سم شور دیو سوک سے شیالی او سوک خرسیو آوازی اوکو او پتیز آوازو کو و اے خلقو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میراز تقسیمی گی با مسیح نبوی کی میراز تقسیمی گی دا بزلتا لیگی ای شورم جل کلے وانتم ها هنا خلقو من دکلی چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم میراس بیدو نصیب باپکی دا منگا مورسی فلما ذهبو ولم یجیدو شیئن رجعو رجعو تو بھی سنیش تو علماء ناس دیو در سنکے و بینون دیو حدیثون دیو کی تفسیر دیو قرآن دیو بیا واپس رالو ابو حریر سب داستو تاو سناشنا خبرو کڑا میراس تقسیمی مولارو سنوی وما رأیتم فی المسجد تاسو بجمعات کی سوریدو ورأینا قوما یصلون بعض مولیدو بمانزو وقوما یقرؤون القرآن بعض ناستی قرآن نیرا غست دیوی وقوما یتذاکرون الحلال والحرام او بعض ناستی بدرسونو کی حلال و حرام ازدکی نا ابو حریر و توی رضی اللہ عنہ مسکیش ہوئی حکم تباشی
فذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم ومتلا ملتا يدوك أن تقل في پیغمبر صلى الله عليه وسلم ميراث تقسيمي دا مجد سنة قولي معمولي مگنی جتا سرالي وخبره ولا خبره دا وكينا سيلر تاسو پا آغزي كينا سي چالتا سي تقسيمي دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم ميراث تقسيمي سمر خوشبخت خلقه تاسو سمر خوش قسمت خلقه او سبحان الله دا کم خلق چرا جمع کیگی دا اللہ دا پارا اللہ وی پا ما لازم دیجی دوی سر با محبت کو من دل تر اللہ دا پارا جمع کیو لکھ سات محکمہ داو دی مجلس کی طول خلق چرا جمع شوی دی سر پارا اللہ دا پارا دا یو بل سر جزمون محبت تیر چا دلا سر دا اللہ دا پارا دا حوزو کہ یو حدیث برطویم دیر خوندور روایت تا امام مالک راولے دی ابو ادریس الخولانی رحمه اللہ وی ویزه لارم دمشق تا نو دمشق چرا کم غر جماعت تا مشهور آگی تا ورنه نواتا یو زوال علیک مورید وی سیر تا ناست تا غصم پلقی گیده سی یو خیسته انسان ناست او خرک تی گیر چا پیر سم را جمع شوید او دا چا چی سمسله که اختلاف رازی نپویی که بس داری که دا خواله ورسی ویسے دیر تاجب کشم چی دا دومر خیسته انسان و دا خلکو دا دومر گنا او دا خلک را جمع شوی دیتا وی مای چی من هادا سألتو عنه من هادا تا بوسمو که دا سوکتا وی هادا معاذ بن جبل رضی اللہ عنه دا معاذ بن جبل دے رضی اللہ عنه وی سبالا پاکٹیم خو گنا ہو چی کل سباشو وقتی وی جماعت ترالم وی مای چی وقتی زم چی سنگ معاذ بن جبل رضی نزو بجومات کی ناسی نزو بوسرا ملاوش اللہ اکبر وقتی وی لارو چرا جومات بلکل خالی لاری کسی و طول خالی وی زو ورلم وقتی وی چی ورلم اق خیسته انسان پر رکوع بسیجدو بجومات کی از زمان مخکر آگا لے معاذ بن جبل التویع جومات کی و زمان مخکر رسدل وی چی مونزی ختم کو زور دمخی نرالم او دیو ادب دیکھا دم دیکی مخی لرالا علیم لبا دا مخی نرازی چرت با دا شان نرازی دا بیدبی دا گوره لیکن عباس کسان رایش کن دا شان شیخ سیب مولای سیب مولانا سیب نو علیم پسی بیا غریب شاید سر چور لی عدب دا دا چی تا با دا کم زی نرازی تا با دا مخی نرازی نوی زول دا مخی نرالا ما وی سلام می بواچو ویچی سنگ بی سلام واچی وی داریک موتوی واللہ انی لأحبک فی اللہ پا اللہ میری قسمی چی دا اللہ دا پارتا سر دیر امینکو وی ماتے ویچی آللہ یعنی دا اللہ پنوم قسم درکوم پرشتی اما سر دیر امینکی وی ماتے ویچی آللہ پا اللہ قسم کر وی بیاراتے ویچی قسم در کوم پرشتہ وینہ کہ ویچی دری پیری ہوتا داو ویچی کلمہ ہوتا دا خبر دری پیری اکڑنو ویزی دی سادر دی غاڑی نونی وما او ریخ کو دمزان تا دا سی ریج دی اکڑا ویماتی ویچی خوشحال شا فا انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ندا خبر اوری دری دا وجبت محبتی پا اللہ وی گر اللہ وی ہا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللہ وی حدیث قدسی دے اللہ وی پا ما لازم دی چیز محبتو کم للمتحابین فی والمتجالسین فی والمتزاورین فی والمتبادلین فی پا ما لازم دی اللہ وی چیز منو کم داگا چا سرا چی سوک زما دلا سد یو بل سر محبت کی زما دلا سد یو بل سر کینی زما دلا سد یو بل خوال ورزی زما دلا سد یو بل لسور کی واخلی اللہ وی پا ما لازم دی جبی دوی سر محبت کو دی مجلی سنو کدا ناس تول دا اللہ دا پارد الحمدللہ تول دا اللہ دا پارد زمانگا استاد سرابی تا دا اللہ دا پارد او زکا چی کم ملگرے کم کس پا دینداری کی کمزوری زمانگو سر رابطہ مقشن کمزوری داد اللہ دا پارے کم خپلی کم روری کم زوئی دینداری کی کمزوری رابطہ کی زمانگم کمزورتی ای
او چې پالنه مې نه کنه زموږ د سر تاج د سر تاج مې دا شي چې خپل رور نو سره زیاته مینه کو کوم چې دی عمر پلان پیدا یې راغ نو سره زیاته مینه کو نو الله وی زبر دی خلکو سره محبت کوم دی مجلسونه دی تاسو رضی الله عنه سره محبت کوي ان شاء الله علماء سره ناس ته معمولی خبره مګنې ګوره د ډیر اوچت خلک یې تاسو سره کوي او د هر چا ته نه نسیم کی بس خلک ګوره په دیسی ملکونو کې دي چې په حق پرستو علماو پسې سترګې راووتې خو نه میلاویږي وچ بعض خلک په دیسی ملکونو کې دي چې حق پرست علما شتي خو د هغوی په ژبه باندې بیانوونکي نشتي او دیسی بیا ځه تاسو ته الله دا نعمت نصیب کړی دی کوم چې دلته راځي او کمی چې اینی او کمی چې اوري ټولو ته دا نعمت الله نصیب کړی د حق پرستو علماو بیانونه اوري دکه په هر ځای کې دا اوچت نعمت دی د الله سبحانه وتعالی هر ځکه چې زه ګورې سیم دارې او مجلس نه دوم دی عالم زعامه خبر کوم د علما او مجالس سویم د ځمکې په مخ چې په هر ځکه حق پر سړی می راغه په مجلس کې د ناشتي کوشش کوا ځکه عمر ابن عبد العزيز رحمه الله وی د خبرې ته وکړي دی و ان استطعت فكن عالما کتاقت تیرسی نو دزن عالم جوړ کا فإن لم تستطع فكن متعلما كعلم نشي جوړې دې نو د ځان طالب د علم جوړ کا هیڅ د کوې کوشش کوار وخت و ان لم تستطع او کدام نشي کولې نو د علماء سره محبت کوا کدام نشي کولې نو د علماء سره بغض مکوا لکه چې دا ډېر اوچت خلک چې یا خو د ځان نه علم جوړ کا ها که علم نشي کو علم نشي جوړې دې طالب العلم شه که طالب العلم نشي جوړې دې علما سره محبت کوا که محبت وسره نشي کولې بغض وسره ما کوا عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی په مجلسونو کې ښکلی مجلس هغه دی چې د حکمت خبرې پکې کیږي او د الله د رحمت امیدونه پکې ساتلی کیږي دا مجلسونه دي خبرې پکې د څه دي حکمت حکمت څه ته وایي قرآن او د حدیث پوهې ته وایي د حکمت خبرې د الله د رحمت د امیدونو د الله د رحمت امیدونه پکې چې علي رضی الله عنه وایي د علماو سره وایي کینی هر وخت کینی الله اکبر العلماء باقون ما بقي الدهر علماء پاتې دي چې څو پورې د دنیا پاتې د علماء پاتې دي او سوال به دي راځي چې علماء ولې مري نه مري که نه مري مري علي بن ابي طالب وایي اعیانهم مفقوده واثارهم في القلب موجوده د علم بدن ورک شي د علم کله لاړ شي د منځ نه ختم شي په زړه کې بیا هم ژوندی پاتې شي د هغه خبرې د هغه نصیحتونه دا هغه کتابونه دا هغه لیکل هغه ژوندي پاتې شي څه ناشنا خبره علي بن ابي طالب کړې ده الله اکبر و چې څو پورې زمانې علما شتي دا ژوندي دي په دې ښکلی مثال د ابوهریره رضی الله عنه اکثر مکې ما خبره وکړه حدیث مو کله وفات شوی دی وګوره تقریبا څوارلس سوه کاله کېږي چې ابوهریره رضی الله عنه د دنیا نه تللی او د اوسه پورې زموږ په زړونو کې څه دی ژوندی دی او د کوم وخته پورې قیامت پوری مرگ پوری نه قیامت پوری چې سو پوری دنیا دا علما دی نو دې خلکو سره باندې کینی د دې خلکو دا مجلسونه به غنیمت نه ګڼي او ځکه بعض علما وایي چا ته تپوس کوي د دې علماو فضیلت راته بیان کړي چې دا علما غوره خلک دي اسی دین نشنا فضیلتی بین کرده اگه تو بیوی زمان لگه تعدید فضائل دیر دی خو یو یاد که دا دلیل پا دی بانی چه علماء اوچت خلق تی اگه دا دی چه اوچت خلق و سر محبت کئی بس دا قیو کافی ده دا علم پا فضیلت بانی چه سره سمر اوچت انسان دی دیر پار نور دلیل ملتوا دا یو دلیل کافی ده اوچت خلق و سر محبت کئی اوچت خلق سوک دی دیندار خلق علماء الله والا اگر دې سړي سره محبت کې پوه شه کنه چې د دې خلکو محبت
د هر چا ته خو نه نصیب کیږي. دا خو الله د هغوی په زړونو کې دا محبت ور اچولی. نو چې اوچت خلکو سره محبت کوي ته به په مجلس کې نه کینې، د هغې نه به ته علم نه ایزده کې. او ځکه سفیان ابن عیین رحمه الله وایي د الله په نیز په خلکو کې د ټولو نه اوچت مقام د هغه چا دی چې د الله او د بندګانو په منځ کې واسطه وي. خنو دا واسطه څوک دي؟ علماء دي. علماء پوړۍ ده ته رسي، په دې پوړۍ باندې چې ته ورغېږي نو ته ورسې قرآن او حدیث ته. الله ته رسېده غواړي، علماء سره به رابطه مضبوطه وي. د هغوی په مجلسونو کې به کښېنه، هسې خو نشي کېدي. عام سړی چې علم ورسره نه، هغه څه پوهېږي په قرآن او په حدیث باندې. او دغه شان امام سفیان یو ځای کې دا خبره کړې ده، وی دنیا کې د ټولو نه اوچت نعمت چې الله چاله ورکړی دی هغه نبوت دی. او د نبوت نه بعد ښه، نبوت الله ورکړی خو بعضو خلکو لی ورکړی، پیغمبران خو محدود دي. د نبوت نه بعد که بیا الله چاله غوره څه ورکړی دی نو هغه علم دی. نبوت وی چې الله چاله دنیا کې څه ورکړي غوره، پای کې غوره شی څه شی دی؟ نبوت دی. او په نبوت پسې بیا غوره څه دی؟ هذا علم دي. أو زكا سبحان الله سهل التستري رحمه الله سناشنا خبره كريد الله أكبر. ومن أراد أن ينظر إلى مجالس الأنبياء كسوق ده پیغمبران ومجلسون ده كتغورج پیغمبران تير شوي. أو زمان طول بسلون كده أرمان ده كده أغوي مجلسون بسنگو ده أغوي خبري بسنگو ده أغوي ناس تي پاس تي بسنگو. كسوك دا غواري من أراد أن ينظر إلى مجالس الأنبياء فلينظر إلى مجالس العلماء. ندع علماء ومجلسون تقوري دا پیغمبران ومجلسون باترا يديك أهو يبا مدقشان دين بيان ونوكو سنة بيان أول أو يعلم ناس يوم أقا دين بيانين شلي پیغمبران وبيان كده فمدقى مجلس دا مجلسون معمولي ما قاني قوري دی. وایي چې څوک د علماو مجلسونه ویني لکه ده چې د پیغمبرانو هغه مجلس ولیدو، معنی دا نه چې د علما پیغمبران دي، معنی دا ده چې دا د هغوی وارثان دي. نو چې دا د چا وارثان دي دا علما، کوم قشان مجلسونه دي هغه خبرې کوي کوي چې هغوی کړي څه نه وي خو نه کوي کنه. خلکو ته نصیحت کوي، خلکو ته تلاوتونه ښیي، خلکو ته حدیث ښیي، کوشش کوي چې خلک د ګناهونو نه منی شي. همدا کار پیغمبر هم کو، خو د هغوی سره نبوت او هغوی ته وحي کېده، د هغې نه بعد د نبوت او د وحي دروازه بنده شو. او ځکه هلال ابن خباب رحمه الله وایي، وایي زه یو پیر د سعید ابن جبیر رحمه الله خواله ورلم، وایي هغه ته ما دا وایي چې یا ابا عبدالله ما علامة هلاك الناس، د خلکو د تباهۍ نښه راته وښایه چې زه پوه شم چې اوس خلک تباه شو. هغه نښه څه ده؟ وایي اذا هلک فقهاؤهم، چې کله د دوی علما ختم شو کنه دا خلک هم ختم شو لاړو ټول. دا خلک چې علما یې دي دوی دي، چې علما یې ختم شو دوی ختم شو. نو زما تاسو ته نصیحت دا ټوله خبره هم دې دپاره وکړه چې د علم مجالسو کې حاضری کوي، کوشش کوي راځي. صرف دلته نه، کم ملګری چې دلته دي هغوی دلته، کم چې په بل ملک کې دي هلته، هر ځکي چې کوشش کوو چې برخه په دې مجالسو کې الی. او که چا سره خوا کې علما نه وي، حق پرس علما یا د هغه په ژبه کې ویونکي نه وي، نو د انټرنیټ نه دې فائدہ الی. الحمدلله دې نت کې دا یو خیر شتي چې دین زده کول به ډېر آسان دي. نو ته به ناس په امریکا کې او برطانیا کې او فرانس کې او بیان به اورېدې، او عالم چې هغه به ناسي په پاکستان کې یا افغانستان کې یا انډیا کې یا سعودي کې او بل ځای کې بل ځای یا دلته به ناسي، او د هغه ځای د عالم بیان به اورې. نو دا الغنيمة الباردة لو تشت غنيمتي جل سبحانه وتعالى من ترى نسيب كده لأنه ده غنيمته غني ده هرسه وسجون
او فارغ وقت او روغ صحت او دار سشتی او سبا لو بیگی سننے نو کوشش کوئی پدے مجالسو کے جناس تھی بلکہ یعنی پکاری تا سو دین عبرتواری دا نن سبا دی مولیانو دا قیسی او جاخی دی اہل بدعو دی نٹ کی چری کنے چری دی قسم جاخون دا بچکی دو لار دا اللہ بتوفیق سر آگر سر آگر دا علم پا مجالسو کی ناس تھا چی دلتا تکینی نو بچ بچی دا دیرو بدعونا دا دیرو بدعات و خرافاتونا دا شرکیاتونا خزعبلاتونا اللہ سبحانه وتعالی منگا پوکی پا قرآن و پا حدیث باندی اور اللہ سبحانه وتعالی دی دی قسم مجالسونا منگ چرتنا محروم اکی اور اللہ دی دا مرگ پوری منگ دا دین خادمان او دا دین ازدکون کی وگرزی خاطر کا معاذ بن جبر خبر مالک ساتھ مخ کیوں کرکن بکم جمعات کی ناسو دمشق پا جمعات کی ناسو معاذ بن جبر دا معاذ بن جبر چی مڑکی دو دلی اروانو نے کڑیو کنو کڑیو کنو یو بگی سو دا علم پا مجالیسو کی ناس تا دا مرگ پا وقت کی دا دی بسی جڑ لیو و استاسو بری دنیا بسی نجا جالم دا جمی پا اگدو شپو پسی منگو پا اگدو گو دا تاجود کور جالم دا اوڑی اگا اگدو گو دا رزو پسی چی منگو پا روجی نیو اگدو گو دی او جالم دا علماء پا اگا مجلس سنو پسی چی منگو پا زنگنان مات کرو دا علماء نگیر چا پیرا بنایسو پا دی مجلس سنو پسی دا معاذ بن جبل پشان سڑی دا اگا کڑے دے ارمان او اگر انسان دے جی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی زمان پا امت کی چی سوک دیر پا حلال و پا حرام باندی پو دے اگر معاذ بن جبل دے رضی اللہ او دا چی دیر پو شوئے دے دام دا دید لاسا گورے دام یاد کئی دا خبر دے چی را دیر پو شوئے دے کنا نو دام دا دکا مجلسون دا لاسا دے پو شوئے دے چی دکا زیت دے رسے دلے نو کوشش کوئی علم دے ازدکولو پا ہر طریقہ چی علم ازدک هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.